مولوی هیبت الله اخونزاده وای قاضیان دی پخپلو پریکړو کې عدالت تامین کړي. د اسلامی امارت مشرتابه ویلی چې عدالت د یو حکومت د بقا ذریعه ده او له قاضیانو یې غوښتي چې په خپلو پریکړو کې عدالت تامین کړي. د افغانستان اسلامی امارت ویان د بیخ الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه د اسلامی امارت د امیر مولوی هیبت الله اخونزاده یو وینا خپره کړې چې په دې وینا کې قاضیانو ته توصیه کړې ده. هغه په خپلو خبرو کې ویلي چې د خلکو لپاره له قاضیانو داسې عدالت غواړي لکه خلفای رشیدینو بچي له خلکو سره په خپلو پریکړو کې کاوه. هغه ویلي چې عدالت د یو حکومت د بقا ذریعه ده، د ځینو سره حکومت نه پاتې کیږي. یو مظلوم په مابس کې ناسته ظلم شکنجه وهل بل دا خو معلومه ده چې د ده او د رب ترمنځ هیڅ پرده نشته، رب به یې سوال قبول کړي. په یو ساعت کې نه، په یو ثانیه کې به ټول عمارت وغورځوي، خو که چیرې عدالت وي بیا به نو بقا هم وي. مولوی هیبت الله اخونزاده وایي که چیرې عدالت نه وي ظلم پیدا شو، خودخواهی پیدا شوه، بېله محکمې وژنې وشوې، انتقامونه شروع شول، دا ملک به تباه کیږي ځکه له ظلم سره بقا نه وي. دی وایي د دغه ظلم مخنیوی د علماو په حقاني فیصلو او د حکومت په صحیح اجراءاتو باندې کیږي. د اسلامی امارت مشرتابه دغه راز ویلي چې داسې نه چې د یو چا د پنځو روپیو دعوه ده، د هغه سره هم وهل کیږي، شایې هم وهل کیږي، او د بل سړي د سل جریبه ځمکې دعوه ده او هغه ته څوک غږ نه کوي، ځکه چې هغه سفارش لري، ملګري لري، واسطه لري. لکه مخکې نظامونو کې به چې زورواکانو او پر حکومت باندې به یې منګولې خښې کړې وي. د اسلامی امارت مشرتابه له دې مخکې هم له حکومتي چارواکو غوښتي و چې عدالت ټینګ کړي او ملګرتیاوې ونه پالي.